بسم الله الرحمن الرحیم د پلوشی یو بل تاریخی پروگرام سره ستاسو په خدمت کې حاضر یو قدرمنو پنني پروگرام کې مونږه د پښتو ژبې د یو ډېر لوی شاعر ادیب او فلسفي د ژوند حالات راوړي دي د کوم د پاره چې زمونږ ډېر مینوال دا پروگرام ته په انتظار دي یقینا تاسو به خبر شوي پنني پروگرام کې مونږه د پښتو ژبې د لوړ شاعر فلسفي غنی خان په ژوند او حالاتو باندې با او دا په فن باندې به خبرې ترې کوو دا وخت مونږه په غنی ډېره کې موجود یو دلته کې داغه د خاندان او داسې نور چې کوم دغه د ژوند سره دغه د فن سره تعلق لري هغه خلک موجود وي هغې سره به د غنی خان په ژوند باندې خبرې اترې کوو دغه په فن باندې به خبرې اترې کوو او هغه اړخونه به تاسو ته وړاندې کوو کوم چې مونږ او تاسو ته معلوم نه دي یا موږ دېنه خبر نه یو نو دلته کې مونږ سره په غنی ډېره کې دلته کې ډېر لوی څېړنکار دغه د خاندان خلک او نور خلک چې کوم وابسته دي د فن سره هغې دلته کې موجود وي هغې سره به د غنی خان په ژوند او فن باندې خبرې اترې کوو د پښتو ژبې لوړ زیرک او وتلی شاعر غنی خان د دې سیمې هغه لوی نوم دی چې په ډیرو حوالو سره یو پیژندلی شخصیت یادیږي د ده خپل نوم عبدل غنی خان ولې خلک یې د غنی خان په نوم زیات پیژني غنی خان د پښتو ژبې هغه بې بدله او بې مثاله شاعر دی چې د هغه شخصیت ته هر څومره عقیدت وړاندې کړی شي نو دا به کم وي ځکه چې هغه یو داسې همګیر انسان و چې د ژوند په هر میدان کې سیار نه لرلو د شلمې پیړۍ د عظیم شاعر په کال 1916 کې د خیبر پختونخوا مشهوره او تاریخي ضلع چرسده کې زیږیدلې ده د ده پلار خان عبدل غفار خان المعروف باچا خان هم د دې علاقې په مخوریز نومونو کې لکه دنور ښکار دی غنی خان خپل ابتدایي تعلیم د خپلې علاقې نه حاصل کړی چې پکې قرآن د ترجمې سره ویلې غنی خان امریکا کې و چې د هغه پلار باچا خان گرفتار کړی شو د پلار په گرفتاری غنی خان د ډېرې مجبورۍ نه هندوستان ته واپس راغلو د غنی خان پلار سره په جیل کې د لیدو کتو په وخت جواهرلال نهرو او مولانا عبدالکلام آزاد سره هم ملاقات وشو چرته چې هغې هم باچا خان سره په یو بیرک کې کېدو باچا خان دا ځل غنی خان د امریکې په ځای هندوستان ته تعلیم لپاره واستولو او په ټیګور انټرنیشنل یونیورسټي کې داخل کړو چرته چې د پخوانی وزیر اعظم جواهرلال نهرو لور اندرګاندې هم داخله وه دلته غنی خان باقاعده مصوري زده کړه داغه د مصوري سره بې کچه مینه شاید دا هم کېدی شي چې داغه د کورودانې چې د پارسی مذهب سره تعلق لرلو او د نواب رستم جنگ لور وه دغه یونیورسټۍ نه فنون لطیفه کې تعلیم حاصل کو دې نه پس برطانیې ته لاړو او د انجینیرنګ کولو نه پس متحده هندوستان ته راغلو او په تخت بھائی شوګر ملز کې برتی شو غنی خان د وخت رفتار سره د باچا خان په خدای خدمتګار تحریک کې هم شامل شو جی قدرمنو د خبرو اترو سلسله شروع کو دا وخت مونږه په غنی ډیره کې ناس یو چرته چې مونږه د غنی خان په ژوند او فن باندې یو وړو کې کوشش شروع کړی دی چې هغه اړخونه مونږه تاسو ته وړاندې کو کم کې چې مونږه نو خبر یو نه زمونږ مینوال خبر دی او هغه اړخونه لیدل یا اوریدل غواړي کم باندې چې زمونږ مینوال خبر نه دي نو دا وخت مونږ سره د پښتو ژبې یو ډیر لوی شاعر ادیب نثر نگار څېړنکار نو لېونی یوسفزی صاحب موجود دی هغې نه به د غنی خان په ژوند باندې داغه په تاریخ باندې داغه په دا ټول جدوجهد باندې خبرې اترې کوو او دغه ټولې خبرې به تاسو ته وړاندې کوو دې کې به هغه خبرې مونږ را وړاندې کوو کمی چې په تاریخ په کتابونو کې نشته لري او ډېرو خلکو ته معلومې نه دي نو ټول نوال مونږ پروفیسر نو لېونی یوسفزی ته په پروګرام کې هرکلی وایو جی په خیر اوسې خوار مو شي شاسب مهرباني دا خو تاسو یو ډېر لوی کوشش وکړو چې زمونږ دپاره د ډېر لوی لیر ځای نه صرف د غنی خان مینې راوستلې او زمونږ هغه یو معمولي لب یک باندې تاسو ځان راورسولو نو په دې دپاره هم ستاسو یو ډېر او جهان مننه نو داسې ده شاه صاحب چې ټپه ده د پښتو که نه وایي ته چې د بر لوري نه ګورې ماله جایز دي چې سرتور ودرېږم نو واقعي په ننني پروګرام کې به مینوالو تاسو ډېر اړخونه د نو لېونی یوسفزی صاحب د ژبې نه دغه د فن نه دغه د تحقیق نه خبر شي او هغه اړخونه به دي تاسو ته وړاندې کړي چې کوم باندې موږ ته پته نشته د غنی خان خو ډېر لوی جدوجهد تیر شوی دی او د پښتو ادب دپاره او داسې د فنون لطیفه دپاره دغه ډېر لوی خدمت دی نو د دې د ابتدا نه او دردي دغه پورې د مرګه پورې یا د هغې د فنا کېدو پورې یو لنډ چاند تاریخ متاول بیان کړي داسې ده جانه چې رحمان بابا وایي چې جو دانه قدر یو لال پکې پیدا کا نور جهان واړه د تورو کاڼو غر دی د شلمې صدۍ په حواله کې موږ دا ووایو چې موږ د پښتو د رومانوي او فلسفیانه شاعرۍ په حواله د غنی خان په عهد کې اوسو نو دا به دروغ نه یو دوره عظیم بې بدله تخلیق کار
یو دور جرأتمن تخلیقکار یو دور منفرد او ځانګړ تخلیقکار چې مونږ یو قسم داسې مونږ څخه نشته چې مونږ په شلمه صدی کې یا د پښتو ادب په تاریخ کې د خوشحال بابا نه پرته مونږ راوړو د غنی خان سره کېږدو بلکې په ډېر په ټوله دنیا کې هغه منفرد دی سوره پورې چې تاسو د هغه د ژوند خبره کوله نو په کال 1914 کې د جنورۍ په میاشت کې د پښتنو د ډېر لوی ملي رهبر او د مصلح حضرت باچا خان رحمت الله علیه په کور کې پیدا شوی دی بیا د اوتمنزو په دغه هائی اسکول کې هغه چې دی نو کم هغه اسکول چې آزادې مدرسې چې د یو اندازې مطابق 115 او د یو اندازې مطابق 134 مدرسې وې کوم چې باچا خان او د هغه ملګرو خدای خدمتګارو د اصلاح الافاغ نه د سوري لاندې چلولې او رضاکارانه توګه باندې چلولې په هغې کې هغه او د هغه غنی خان او د هغه رور خان عبدالولی خان د هغې نه لسم پاس کړی دی او دا عجیبه خبره ده چې په دغه مدرسه کې هم غنی خان سبق وي هم پکې ولی خان سبق وي هم پکې د قادر ټانګې والا زوی سبق وي بغیر بے فرقہ بغیر بیا دار چې داسې ویل چې د علی ګړ نه وفد راغلو نو غنی خان هغه وخت کې ماشوم و نو هغه هغه سره عربي ویله نو وایي چې دغه چې دی هغه وفد چې کوم مشر و نو هغه وایي باچا خان ته ویي چې دا یو ماشوم عربی دی نو هغه ورته وایي چې نه دا خو زما زوی دی غنی دی نو مطلب دا چې جینیس و نبوغ بیا د هلته نه چې دی نو بیا چې کله د باچا خان رحمت الله علیه د جامع ملیه ته ولېږلو نو بیا داسې وشو چې په 1928 کې د افغانستان یا د بره پښتونخوا کې چې کوم دی نو د ملا شور بازار او د پیرنګیانو په سازش باندې د پښتون بادشاه د افغان بادشاه خلاف چې دی نو یو شورش پیدا شو او بادشاه چې دی نو په 1928 کې خپل وطن نه لاړو جلا وطن شو او د هغې وجه نه هلته خانه جنګي شروع شوه نو بیا غنی خان پلار راوغوښته ورته وی چې ته د خپل تره په دغه دواخانه کې یعنی د ډاکټر خان صاحب په دواخانه کې د دغه زدکړه د ابتدایي طبي امداد چې وته وایي او تا به مونږ افغانستان ته لیږو هلته کې ضرورت دی ډاکټر صاحب تاسو یو په خپلو خبرو کې د خبره وکړه چې د شپږ څلوېښتمه پورې دي یا د 1450 پورې د ده دا جدوجهد جاري وو خو دې دوران کې په 1946 یا شپږ څلوېښتم کې دې د اسمبلی ممبر لکه د صوبې ممبر هم جوړ شوی نو دا څنګه دا کومه تجربه وجي دا سیده کنه چې سمه خبره خو دا ده چې د پښتنو د یو قومي مبارز کره پیدا شو بیا دا ده چې دا د خپل وخت یو جینیس و یو نبوغ و ډېر غیر معمولي صلاحیتونو لرونکی سړی و نو د هغې دغه کورنۍ چې څنګه د علمي حواله باندې یا په تعلیمي حواله باندې هغوی په دغه جهاد کې شریک وو او دغه شان د آزادۍ په جنگ کې هم باچا خان سره د خپلو بچو شریک وو د خپل کشري زوی خان عبدالولی خان سره وم او د خان عبدالغنی خان غنی خان چې کله د تاسو د 1915 د ټول ټاکنو خبره وکړه نو زمونږ دا ټول دا سیمه زمونږ د پښتونخوا چې دی نو دا یوه حلقه وه او دې کې هغه ته چې دی نو د مسلم لیگ او د خاکسار درې څلور تنظیمونه یو ځای شو او دغه الیکشن چې دی نو هغه ګټلی وو او هغه د هغه وخت کې د لیجسلیټیو کونسل چې وو یا اسمبلی چې وه د هغې کمعمرترین او دام ویل شي چې هغه به کله تقریر کوه نو وایي چې که څوک به کیپیټیریا کې وو که څوک هر چېرته وو نو به ټول راجمع شو چې د خان عبدالغنی خان تقریر دی او دویمه خبره دا ده چې هغه تقریرونه کوم چاپ شوي دي په هغې کې چې هغه کومه جایزه اخیستې ده د عالمي چوکاټ هغه وخت کې د پښتنو لکه د مثال په توګه باندې په دغه وخت کې لکه یو ډېر لوی عظیم تخلیقکار زمونږ د دې هندوستان پاکستان علامه اقبال هم دی علامه اقبال هم د اسمبلی ممبر پاتې شوی دی صوبائی خو د هغه تقریرونه چې ته راواخلې نو هغه ټول په نالو باندې دي په لارو سمولو دي پای کې په د استعمار خلاف تقریر نشته د امریکې خلاف نشته د سرمایه داران نظام خلاف نشته بیخي نشته بلکې هغه ویم چې ما داسې کولم نه خو د خان عبدالغنی خان یو تقریر تاسو راواخلئ لکه د مثال په توګه باندې هغه یو تقریر کې وایي دغه وخت دا به یو مثال شي چې هغه وایي چې تاسو بمبئی له زیات بجټ ورکه او زما پښتونخوا لم کم ورکه نو وایي زمونږ مشران وایي چې چرته کند ډېری نو هلته کې به خاوره ډېر اچي نو وایي زما خلک چې دي زما ولس تعلیمي یافته کوي ګنی نو وایي زمونږ نه چاپیره چې دی نو یو پله چین دی او چین چې دی دا وایي وایټ ایلیفنټ دی
دا نه د چا په خو کې دی نه د چا په بدو کې دی. روس چې دی نو هغه کې توسیع پسندی ده او هغه خوریږي رس تر رضا نو هغه به اوشلیږي په خپل ذات کې. هغه وخت دا خبره کوي او وایي چې کیدای شي چې امریکا د یو قوت په حیثیت باندې دغه خاورې ته راشي نو که زر زما کام بې تعلیم وي نو د دوی به غلط استعمال کیږي. نو تاسو داسې وکړئ چې بجټ ډیر کوي او زما کام له تعلیم ورکوي. دا جی غنی خان هغه وخت خبره کوي چې لا هندوستان هم نه دی آزاد شوی او دا یو نه دی. بیا چې کوم د قبایلو په حواله چې کوم تجویزونه دي په هغه تقریرونو کې چې قبایلو کې چې دی نو د علم رڼا خورول د هغوی چې دی نو د پروچتول نو زما خیال دی چې د دغه وخت کې هغه یو ډیر فعال سیاسي کردار ادا کړی دی د ټولو قوتونو سره. خو زه بیا هم وایم چې د دې باوجود چې هغه د هغه سیاسي کردار هم ډیر مثالي دی خو زه دا وایم چې غنی خان په بنیادي توګه باندې سیاست مدار نه و. هغه خدای پاک پیدا کړی بل سلو او چې کوم کار لې پیدا کړو نو هغه کار هغه ډیر په ښه شکل کې او په ډیر په بشپړ صورت کې کړی دی او هغه دی یو عظیم تخلیق کار لکه زما خپل خیال دی. ها نو لمی صاحب تاسو دغه خبره وکړله د هغه د تخلیق په حق لا باندې چې هغه یو جینیس و واقعي چې دي کې شک نشته چې هغه جینیس و. د دې لکه ما چې کوم مطالعه د دې متعلق کړی نو تاسو د دې خوشحال بابا سره افلاطون او ورزبیر او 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 بل چې دی دغه ګوټې او خیام سره دغه کړی دی نو دا ټول خوبه چې دی دا په یو سړي کې څنګه راځي کیږي نو په دې باندې به یو لنډ غونډه کې جاج مخته وړاندې کړي چې دا ټولې خوبه په غنی خان کې څنګه وي. دا سیده کنه چې خدای پاک په خپل کتاب کې وایي کنه چې وایي د عقل والو د پاره په دې کائنات کې آیاتونه دي نخې دي. نو دې مطلب دار چې یو قرآن خو دغه دا چې مونږ یې واو یو دا کائنات دی دا ویناوال قرآن دی. نو په دې کې د خدای پاک چې وایي چې زما نخې دي آیاتونه دي په دغه نخو کې د ټول نه لویه نخه انسان دی چې اشرف المخلوقات او په دې انسانانو کې خدای غیر معمولی قوتونه اچولي دي. داسې خلک یې پیدا کړی دی چې په دې طریقه هم هغه ځان معرفي کوي چې دا زما شاهکار دی. غنی خان هم یو خدای پاک یو جینیس پیدا کړو. هغه بیا دا و چې د هغه تربیت د یو کامی اتل په غېږ کې شو د دې سره سره بیا هغه دنیا وکته. بیا دا ر چې هغه خپل تخلیقي توان لره غیر معمولی بیا هغه کې جرأت اظهار و بیا هغه د شرق او غرب فلسفه اوس کلا نو دا ژوند کچری پروډکشن دی نو آرٹ ری پروډکشن دی. نو هغه دا پروډکشن خپل ځان ته وردن نه کړ او د هغې تخلیقي نو یې وکړه. هغه تخلیقي نو استعداد هغه کې خدای پاک دومره ډیره چولی و چې زما خیال دا دی چې غنی دا څومره راښکاره شوی دی دومره د هغه روح کې تلی دی زموږ نه لکه څنګه چې د ټکو یو د ټکو وجود دی یو د رڼا دا رفتار دومره تیز دی چې د ټکو دغه شلی او کله کله دا په دې کې نه ځایږي. نو زما خیال دی چې غنی چې کوم دی که نه په غنی کې چې څومره عظیم تخلیق کارو نو موږ دا ویلی شو چې غنی د دې ډیرو لویو لو ټولو لویو لو خلکو په شان دی خو د اچھا په شان نه دی. د دې وجه دا ده چې د غنی داسې نه دي کړي چې چا پسې تللی دی لکه د مثال په توګه باندې غنی خیام سره رومانس کړی دی. خیام داغه اوس داغه همزاد هم دی او داغه مرشد هم دی څنګه چې رومي د اقبال مرشد دی او همزاد دی دک سن خیام. ها پروفیسر صاحب اوس یو ډیر ضروری سوال چې هغه به یقینا چې زموږ مینوال به په هغې ځان په یول غواړي او د هغې ته به بالکل لیواله وي د غنی خان په ژوند کې په شاعرۍ کې مولا دا کم کردار دی دا علامتی دی او کنه داسې یو بل دغه دی نو په دې باندې لکه لنډه رڼا واچوي چې غنی خان دا ډیر زیات لکه مزاحمت هم کړی د هغه غندنه هم کړی ده او زموږ مینوال هم دا د دې نه استفاده کول غواړي چې دا څه شی دی لکه زه مولا خو چې دی زموږ په پښتانه ټولنه کې په اسلامي نړۍ کې یو مقام خوشته کړی چې نو دغه لکه دغه کې چې هغه خلکو ته واضح شي. داسې د شاه صاحب چې مشرقي شاعري تاسو راواخلئ زما خپل اندازه داره چې د مشرق شاعری بنیاد ډیر جوور او ډیر مضبوط دی په مغرب کې شاعری دومره مضبوطه نه ده هلته کې چې کوم دی کنه هلته کې تنقید ډیر مضبوط دی یا فلسفی دغه شان هر دنیا خپل خپل شناختی فرانس کې افسانه ډیره خري کړې شي روس کې ناول نو د مشرق په شاعری کې د مخ کې نه چې کله مونږ د مشرق ټوله کده فارسی شاعری رالو کده پښتو او کده نورو ژبو مقامی په هغې کې چې دی نو شیخ ملا او واعظ او زاهد دا علامتونه دي مخکې نه د تنگ نظرۍ د انتیا پسندۍ د خود پسندۍ دا هغه خلک دی چې لکه دا سیمبلز دي د تنگ نظرۍ د انتیا پسندۍ او دا بیخي داسې ده لکه څنګه چې خواجه غریب نواز رحمت الله علیه وایي خپل یو مازون ته چې تا لما چې دی نو درې خبرې درکړې دي علم ګوداز او ادب.
نو دا زمون ستنې وې د مشرق د شاعر د ادب د تعلیم اوس په دې کې چې د نو مولا سره ګداز نشته ګداز چې دغه سینه پراخه یې کې مې نه سمنګا دا جيبه خبره ده چې دی وخت کې پیر سره علم نشته مولا سره مینه نشته لکه الان کې دا لیډرز دي کنه نو ټول عمر داسې شوی دی چې دی د خپل تنگ نظرۍ په بنیاد باندې د هغه ذات چې وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین دی چې هغه د خپل بدترین دشمن سره حسن سلوک کړی دی د خپل لور قاتل هم معاف کوي ٹھیک دا یو داسې ښځه یو داسې هنده چې بېوسه هم ده او هغه پې ګند غورځوي او دی ورته ګیله هم نه کوي بلکې ځان صفا کوي او د هغې تپوس لځي ګنېنو تپوس یې ترې کولی هم شه د خاندانی لحاظ سره چې کوم حیثیت و د یو داسې سړي کور دارالامان کوي چې د ده یار چې د نبی علیه السلام یار د هغه تره حضرت حمیر حمزه رضی الله عنه د هغه سینا او د هغه سږي د هغه ښځې چوپلې دي خوړلې دي هغه چې کله فتحمه کوشین د هغه کور دارالامان کوي نو د یو داسې ذات نمائندگی کوي دی په داسې ممبر ناست دی او تاسو د غنی خان کلیات راواخلئ نو مسلمان ته په هغې کې یو نظم دی د هغه په ذهن او یو عالم چې د هغه په ذهن کې د عالم کومه نقشه ده دینی عالم او د مسلمان چې د هغه په شونډو به مسکا وي پاکې به مینه وي پاکې به دغه سینه به پراخه وي پاکې به سړیتوب وي نو د خدای پاک چې رب العالمین دی او د حضور صلی الله علیه وسلم د رحمت للعالمین مادر رحم دی رحم د مور یوټرس ته وایي کوم کې چې دا زایګوټ غزونې کوي نو دا هغه ذات د دې ټول کائنات دپاره زایګوټ دی ډاکټر صاحب په غنی خان باندې خو ډېرې خبرې کیږي او تاسو چې تاسو ماشاء الله تاسو پی دومره سټڈی ده دومره مطالعه هم کړې ده چې تاسو هر اړخ باندې کینئ نو په ګنټو ګنټو باندې به تاسو سټڈی نشي او نه به دغه هغه فن دغه کمی پوره شي یا په مونږ تنده ماته کړی شو خو غنی خان باندې پوهېدل بس په دې باندې به مونږ خپل یو دغه وکړو ونډه وکړو چې غنی خان باندې به مونږ غونده کې طالب علمان څنګه ځان پوهو لکه هغه خو ډېر خور ور ژوند دی او غنی خان پیژندل ډېر ګران کار دی دغه ژبه که اسانه ده خو سړی پرې پوهېږي نه عام سړی پرې نه پوهېږي نو زمونږ د پروګرام مقصد همدغه دی چې مونږ په دې باندې همکاري پوهېږو غنی خان باندې به څنګه پوهېږو داسې د شاه صاحب چې زما خیال نه چې یوویشتمه څه دی یوویشتمه پیړۍ د غنی فهمیس پیړۍ ده نو یو خو دا ده چې خلک د ده کلام زمزمه کوي او خلک یې اوري ولس نو که هغې نه یو روحاني تندې ماتیږي او که هغه پیله ورسره مکالمه نشي کولی هغه کلام سره خو هغه ته یو روحاني دغه کوي کلک چې څه شی دی چې زه ماله مزه راکوي بله خبره دا ده چې زمونږ چې کوم نوي نقادان دي د دې دور لکه ارمان صاحب دی په ظلمو کې چې دنو فیصل پاران دی داسې زمونږ نور حیات روغانی دی داسې خلک دی چې هغه ځوانان اوس غنی د غنی سمندر ته ورګډ شوي دي د غنی د فن زما خیال دی د نقاد یو کال یو کمال دا هم دی چې د غنی نقاد چې یو خدار چې هغه عالمی ادب اومس کلی د عالمی ادب نه خبري دویمه خبر دا چې هغه کې د تشریح کولو او د وضاحت کولو استعداد وي چې ابلاغ وي چې هغه ولس ته د غنی فهمه یعنی د غنی او د ولس منځ کې پل شي برج شي څنګه چې موږ مخکې وي او ګوره چې قیمتي لوښی ګوره اور او اوبه دا دوه متضاد سیزونه دي خو چې قیمتي لوښي کې د اوبه واچولې لاندې نه ورته اور ورته که نو هغه قیمتي لوښي په ذریعه هغه تپ هغې ته ورسي که نه او کچا لوښی نو هغه به وسوځي نو د غنی نقاد چې د هغه حیثیت څه ته هم چې ډېره اوچتوي مطالعه هم د هغې اوچتوي او هغه په خپله هم ډېر منفرد وي لکه کرو چې وایي که نه چې تخلیقکار څه وخت تخلیق کوي نو دی د اکسپریشن په ولکه کې نو چې د ده اکسپریشن لیول د ده د نقادو مغه وي دویم دا چې هغه د غنی د کمپوزیټ راغستو استعداد لري په ټوټو کې نه نو زما خیال دی چې کچری زمونږ نقادان په غنی خان باندې تاسو ټلویژن سټیشنونه پې پروګرامونه وکړي لکه مشرق ټی وی شو یا نور ټلویژن شو پروګرامونه پی وکړي د ولس دپاره د دې نه علاوه سیمینارونه پی کېږي کتابونه پی ولیکل شي زمونږ دا نقادان پی وکړي کتابونه پی ولیکي نو داسې به ولس ته چې دی هغه ټولې خبرې چې کمې استغاری دي کم تلمیحات دي دغه په شاعرۍ کې کم شخصیات دي لکه ما خپل هم لږ کوشش کړی دی چې لکه مثلا د غنی په شاعرۍ کې چې کم شخصیات دي نو چې هغې سره خلک معرفي شي نو بیا چې هغه شاعري ګوري نو لکه اوس اپلاتون دی نو دا به هم ګوري چې اپلاتون یې د فلسفی په حیثیت څنګه مخاطب کړی دی او عام ژوند کې چې مونږ وو چې ځان نه دسا اپلاتون جوړ کړی دی په هغه ایک سیوم کړی دی نو دا دی که نه چې دا د نقادانو هم ذمهواري ده چې غنی فهمي بیا دا ده چې زمونږ کریکولم زمونږ د نصاب برخه جوړېدل او زما دا اخیری خبره زه دا کوم چې پښتو لازمي کورس چې د ان پی په دور کې جوړ شوی د دولسمه پورې که هغه کورس نافذ شي
یعنی هغه له استاد هم ورکړی شي چې هغه د پښتو ادبیات استاد وي نو زما خیال دی چې هغه کې به غنی فهمی ومي یا کې به خوشحال فهمی ومي او هغه به دغه بچو له بیا په ښه شکل کې په دې د غنی خان په شاعرۍ باندې خبره کولی شي یعنی د یو عام استاد په حیثیت ځکه چې هغه خاص د پښتو استاد وي نو دا ټولې خبرې که کمپوزیټ راواغستې شي نو زما خیال دی چې په یوویشتمه صدۍ کې دا باید نه ده چې مونږ غنی خان په مکمل توګه باندې دریافت کړی شو پروفیسر صاحب ډیره مننه تاسو یقینا د غنی خان په ژوند او فن باندې ډېرې ګټورې خبرې زموږ مینهوالو ته وړاندې کړې او هغه خبرې مو وړاندې کړې چې کومې موږ ته معلومې نه وي زموږ د پروګرام مقصد هم دغه دی چې غنی خان نه ډېر خلک خبر کړو د غنی خان په ژوند او فن باندې به نورې خبرې هم کوو اوس شوی دی وخت یو دمې دمې نه پس بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو د مسلم لیگ او داشان هندو کم پرست جماعتونو سخت مخالفت با وجود غنی خان په متحده هندوستان اسمبلی کې ممبر منتخب شو دلته دا خبره هم د یادولو جوګه ده چې غنی خان د ټولو نه کم اوره ممبر جوړېدو اعزاز هم حاصل کو د ازادۍ نه پس په کال 1950 کې غنی خان گرفتار کړی شو جیل کې بندیوان کېدو نه پس هغه د شاعرۍ رومبه مجموعه د پنجری چغار ولیکله دا مجموعه په کال 1950 کې خپره کړې شوه په کومه چې د هغه وخت د صوبې وزیر اعلی خان عبدالقیوم خان او صدر پاکستان ایوب خان بندیز ولګولو چې دا رنګ د دې د لوس ذریعہ بند کړې شي د دې نه پس غنی خان په کال 1960 کې خپل دویم تخلیق د فانوس په نوم چاپ کړو کوم چې دغه په تصنیفاتو کې یو نوی اضافه وه په کال 1980 کې غنی خان خپل دریم تصنیف د غنی لټون په نوم خپور کړو غنی خان په انګریزي ژبه کې یو بل خپل تخلیق هم کړي چې د دی پټان په نوم د دغه تصنیفاتو په سفر کې یو خپل هیره ده پښتو ادب کې د غنی خان سټایل او اسلو بالکل مختلف دی هغه چې کومه شاعري کړي پاغه د عام سړي په هیدل ډیر ګران دي خو وینم علما کوي سوک را کی معنی پروت يم سر می اخې د خپل یار په زنګانا غنی خان په دې شی کې د یو داسې خوب تعبیر غواړي کوم چې ناممکن دی جی قدر منو په پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی دا وخت مونږه په غنی ډیره کې موجود یو د غنی خان په ژوند او فن باندې به خبرې ترې کوو دا وخت مونږ سره ډاکټر سمیع الدین ارمان سه موجود دی دینه با د غنی خان په ژوند او فن باندې چې کوم کار شوی دی یا کېدونکې ضرورت لري په هغې باندې به د دینه نظر اخلو د دې نظر به تاسو سره شریک کوو ټول نه وړاندې مونږه ډاکټر سمیع الدین ارمان صاحب ته په پروګرام کې هرکلی وایو جی ډېره مننه په خیر اوسئ شاه صاحب الله مو عزت وکړه قدر من اوسئ ډاکټر صاحب د غنی خان فن چې دی یا چې د هغه شاعري چې ده د هغه نثر دی که د هغه هر یو شعبه ده هغه ډېر خور وور دی هغه باندې سړی پوهېږي هم نه عام عام کاری پی نه پوهېږي خو دې سره سره مونږ به هغه خبره یو طرف ته کوو دا راته ووایه چې غنی خان باندې تر اوسه پورې چې کم کار شوی دی د هغه کمه پیمانه کم رفتار سره روان دی او یا کېدونکی دی نو هغه د هغې کم لکه مقام دی ډېره مننه شاه صاحب څنګه چې تاسو په خپله پوښتنه کې ورته اشاره وکړه چې غنی خان یو ملټي ډایمینشنل کثیر الجهات تشخص دی چې په هغې کې ادب فلسفه الهیات او فوکلور پختون سیاست دا تمامی جهات په هغې کې شامل دي نو غنی خان باندې تر ډیره حد پورې ادبی یا سیاسي سیړنې او نقد کار هغه خو شوی دی خو که مونږ د هغې د شخصیت او تشخص هغه کدو کاټ ته ګورو کدو کامت ته ګورو نو بیا یقینا هغه کار مونږ ته نیمګړی هم ښکاري او کم هم ښکاري تر اوسه پورې په اکیډمیک سرکل کې چې غنی خان باندې څومره کار شوی دی زما تر مخه راغلی ده هغه به زه تاسو مخې ته کېدم لکه ډاکټر شازیا بابر چې دا هغې په غنی خان او جان کیټس باندې کمپیریټیو لټریچر کې پی ایچ ڈی کړی ده او د هغې چې کوم یو څو آرټیکلز نور هم دي لکه د سترینز آف رومانټیسیزم په نوم باندې د غنی خان تصوري رومان او د جان کیټس تصوري رومان چې دی د هغې تقابل مخې ته راوړی دی دغه رنګې ډاکټر چراغ حسین شاه هم په غنی خان باندې لیکل کړي دي دغه رنګې
ډاکټر راجولی شاه خټک صاحب ارواخاد د اغم په غنی خان باندې کار دی. دین علاوه ډاکټر اکبر کرګر چې دی د اغه یو ډیر بهترین د غنی خان په حواله باندې په نوې محاوره یا نوې کریټیکل ډیسکورس انالیسس چې کوم دی په اغه ساحه کې کار دی. ډاکټر وقار علی شاه کاکا خیل صاحب په لنډو ورځو کې بالکل غنی خان ژوند او زمانہ د شپږنیمو اوو سو صفو کتاب دی چې پاغې کې د غنی خان تمامی ژوند په تاریخي حواله باندې را یو ذکر شوی دی. د دې نړواندې د اغې د فرنټیر پوسټ یا بازی مرکې وي هغه ټولې یو ځای شوی دی. داغه چې کوم د باچا خان سره کتابه تو داغه چې کوم د ګاندی سره ناسته پاسته و په شانتینکیتن کې اوسېدل وو او الته کې داغه استادان وو یا داغه سفرونه وو نو په تاریخي حواله باندې دا یو ډیر ښه ډاکومنټ زموږ مخې ته راغلی دی. دغه رنګې سالار یوسفزی غنی خان باندې کتاب لیکلی دی. دغه رنګې د دې نه علاوه نورالامین یوسفزی صاحب اوس غنی رنگ په نوم باندې یو کتاب دی چې هغه زمونږ مخې ته راغلی دی. دوه پی ایچ ڈی شاه صاحب داسې دي چې هغه لا مکمل شوی نه دي ان قریب مکمل کیږي د غنی خان په حواله باندې. یو زمونږ ملګری دی هغه د پښتو اکیډمۍ نه د غنی خان په فن کې د طنز او مزاح تعینی قدر چې کم دی په دې باندې نواز یوسفزی د پښتو لیکچرر دی د بونیر دی او هغه د اکیډمۍ نه کار کوي بلکې کار شوی دی خو هغه انتظامی چې کوم معاملې دي هغه پاتې دي. یو بل زمونږ د ثوابۍ ملګری دی معروف نقاد او څېړنکار فیصل فاران داغه هم په غنی خان باندې پی ایچ ڈی ده او د هغه د پی ایچ ڈی چې کومه مرکزی نقطه ده نو هغه جمالیاتي تصور د غنی خان او دغه په ادب کې د استټکس چې کوم اپروچ دی نو هغه به مخې ته راوړي. نو دا دوه شو یو د شازیا بابر پی ایچ ڈی شو. دین علاوه بعضې ځایونو کې ایم فل هم په هغه باندې شوي دي بر وطن کې او دلته کې هم په پښتونخوا کې هم. نو دا کار داسې دی چې څنګه تاسو ورته اشاره وکړه د اکیډمیک یا د پبلیکیشن په ساحه کې زموږ مخې ته دی. دین علاوه یو د کمپایلیشن په حواله باندې غنیات یو سلسله پښتون ریسرچ پښتون رسالې او بچا خان ریسرچ سینټر چې کوم دی دوی د غنیاتو یو سلسله شروع کړې وه نو په هغې کې یو دوه کلو نړوان دی سجاد ژوندون ډاکټر سجاد ژوندون چې هغه یو کتاب تالیف کړی دی چې په هغې کې د غنی خان په عقله باندې چې کومې خورې ورې مقالې لیکلې شوې وې د هغې په تصور مرګ او د هغې په حسن په تصور او د هغې په خدای په تصور یا د هغه په طنز و مزاح نو هغه په غنیات نمبر کې چاپ وې او د پښتون رسالې چې کوم د مارچ ګڼي دي چونکې دا میاشت د غنی خان سره تړلې د تړونو نسبت لري نو د هغه ټایم نه د لومبۍ نه راواخله تر اوسه پورې چې کومه دا لیګیسي د پښتون رسالې نو په دې کې د غنی خان په حواله باندې ډیر زیات کار چې کوم دی نو هغه پروت دی. بیا به پښتون رساله خو ځان له دوه درې پی ایچ ڈیز شوي دي نو هغې کې هغه سیاسي نقطۂ نظر زیات واضح دی خو د مارچ د میاشتو چې کومې ګڼي دي نو په هغې کې د غنی خان په حواله باندې دا سیز ډیر زیات دغه دی. بل د انګریزي په حواله باندې یو کس نوم اخیستل غواړم د صاحبزاده امتیاز صاحب چې هغه د بالکل د غنی خان ډیر زیات جخت ملګری هم وو او دا نن چې مونږ په کم ځای کې ناست یو په غنی ډیری پشکلاوتی میوزیم کې نو دا هم بنیادی طور د هغوی په کوششونو باندې دا اداره جوړه شوې ده. هغې د غنی خان د منتخب نظمونو انګریزي ژباړه کړې ده د پلګرام آف بیوټي په نوم باندې او د دې نه علاوه په هغه باندې څه آرټیکلز هم لیکلي دي خو د دې پلګرام آف بیوټي چې کومه مقدمه هغوی لیکلې ده نو په هغې کې د غنی خان د ژوند خلاصه د هغه تاریخي پس منظر او د فن په حواله باندې چې کومې مهمې یا غټ غټ ټکي دي هغه په ډېره ښه طریقه سره را جوړ کړی شوی دی او راغون کړی شوی دی. بیا زه دا وایم چې دا کار څنګه دین علاوه بم وی ظاهره خبره ده زموږ زیر نظر نه دی راغلی یا په ادارو کې دی یا په نورو ژبو کې دی. دین علاوه زه دا ویل غواړم چې چونکې د غنی خان په شخصیت کې او په لیکونو کې که هغه نثر دی او که هغه نظم دی
چونکہ موضوعات ډیر زیات متنوع او بیلا بیل دی، لکه په هغه کې د الهیاتو موضوع هم ده، د فلسفه موضوع هم ده، فولکلور هم ده، فنی د هغه خپل ځان له ځانګړتیاوې دي، مقامیت په هغه کې د اشنغری چې کومه لهجه ده هغه ځان له ده. نو د دوی چې کوم پدی باندې غختون کې کار دی، مطلوبه کار دی، نو زما خیال دا دی چې هغه لا پاتې دی. جی بالکل ڈاکٹر صاحب، تاسو چې کومه پیمانه دا کوم شوی کار چې کوم ته وړاندې کړلو، یقینا زموږ مینوال به دا غینه خبر شوی وي. اوس دلته کې د غنی خان د انګریزي چې کوم کوشش دی، لکه دی پټان دی، داغ یو باغی باندې پوهېدنې لپاره ضرورت دی، او داسې کم اړخ دی دغه د شاعرۍ یا دغه د لیک چې په هغې باندې سخت ضرورت لري چې هغه زموږ مینوال ته ورسي او هغه په هغې باندې کار وشي او زموږ خلک پرې پوه شي؟ شاه صاحب، دا ډېر مهم سوال تاسو وکړو، ځکه چې غنی خان چې څوک هم لولي، نو چې دا هغه کوم خپل چشمه وي هغه په هغې کې ورته ګوري، نو څوک دغه نه صوفي جوړ کی، څوک فلسفي جوړ کی، څوک ته شاعر جوړ کی، څوک بالکل یو مزاح نگار یا طنز نگار د هغه نه جوړ کی. نو داسې دا چې په نن دا په کوم دور کې چې مونږ ژوند کوو، په دې کې د داسې یو شخصیت چې هغه کثیر الجهاد وي، د هغه یو مرکزي نقطه نظر یا موقف که مونږ معلومو، نو د هغې دپاره خپل ډسپلنز موجود دي. لکه د غنی خان په حواله باندې یو ډیر غټ ډیبیټ څنګه چې تاسو ووایئ چې لکه اوس دی پټانز مونږ وایو، نو په هغې کې د خپلې مشاهدې په زور باندې د پښتنو په تاریخ په جوړښت یا په ساخت او شناخت باندې خبره کړې ده. خو د هغې دپاره هغه خپله یو خپل چوکاټ تراشلی دی، یو خپله مشاهده، تخلیقي قوت، او د هغې په بنیاد باندې د هغه شناخت خلکو ته مخې ته راوړ، بالکل دغسې کړی. اوس که مونږ ګورو په تاریخ کې هیسټریوګرافي چې کومه مونږ سره ده، یا مونږ سره بشریات دي، یا مونږ سره آرکایوز دي او مذاهب دي، په دې سلسلو باندې د یو کام نسلي څېړنه کیږي د پښتنو. بیا په دې کې د ټولو نه چې کم نوې تصور یا کم نوې علم دی، نو هغه د جینیټیکل انجینیرنګ دی چې اوس د پښتنو په شناخت باندې کمی یا د دې چې کم لرغونی آثار دي او په دې خطه کې د دې په زرګونو کلونه پاتې شوي دي دلته، نو په هغې باندې نوې طریقه کار یا سائنسي طریقه کار چې دی هغه جینیاتي مطالعه ده. نو د پښتنو د ساخت او د جوړښت په حواله باندې که نورو خلکو کار کړی دی، د هغې دپاره وسیله هغه وسیله علم یا تاریخ را مخې ته کړی دی، یا علم بشریات را مخې ته کړی دی، یا مذهب چې زمونږ کم هغه ټریسنګ کوي د نسل هغه یې را مخې ته کړی دی. غنی خان ګوره د دې ټولو نه بدل داسې دی چې تاسو څنګه دی پټان ته اشاره وکړه چې په هغه په یو خپل طرز باندې د دوی د شناخت یا د پیژنګلو یو هڅه مخې ته راوړې ده. خو په نننی دور کې چې کم هغه ساینسي طرز دی هغه د جینیاتو دی. اوس تازه تازه د اسلامي کالج یو پروفیسر د پښتنو په جینیاتي مطالعه باندې یو کتاب چاپ کړی دی چې په هغې کې تر اوسه پورې د پښتنو لرغونې چې کومې برخې دي د دې د تاریخ په حواله باندې، نو په هغې کې تقریبا د شناخت خبره هغې راټوله کړې ده، او ساينس چې دا کم پړاو ته رارسولې ده نو هغې باندې خپل تحقیقات هغې ورکړي دي. هغه کتاب په اردو کې وړوکي شانتې چاپ دی، د هغه نور تحقیقات په انګریزي کې دي، ډاکټر الیاس سیټي د هغه نوم دی، او دا چې کم وړوکي کتابچه ده نو هغه پښتونو کا جینیاتي مطالعه په هغې کې ده. دا مې دې دپاره خبره وکړه چې اوس د چا مرکزی نقطه نظر یا مرکزی مرکز مونږ دریافت کوو، نو هغې دپاره مختلف علوم دي. لکه شاه صاحب تاسو چې اوس وایي چې یاره دا یو سړی فلسفي دی، نو د دې دپاره خو به دلیل وایي که نه چې دا څنګه فلسفي دی، او د فلسفي پوره یو په زرګونو کاله تاریخ زمونږ سره موجود دی. نو دا کم خلک چې وایي چې دی فلسفي دی، نو هغه د فلسفي موضوعات راوړي. چې دا کم سړی وایي چې یاره دا صوفي دی، هغه د صوفیا او هغه اشعار راوالي. نو غنی خان خو په ساينس هم خبره کړې ده، په منطق یې هم خبره کړې ده. آیا د دې خبرو د وجې نه به مونږ دې د هغه میدان عمل چې کم دی د هغې ماهر به ګرځو؟ داسې خو نه ده که نه. نو
زه خپله دا نقطه واضح کول غواړم. ما چې په غنی خان کم لیکونه کړي دي په هغې کې هم زه دا وایم چې کم سړی دا وایي چې غنی خان صوفی دی، ټیک ده، دا یو موقف دی، یو رائے ده، دا خو په دې رائے کې به هغه د تصوف چې کومه را روان مونږ سره تاریخیت دی په زرګونو کاله او په هغې کې یو تھیوریټیکل فریم ورک موجود دی، په هغه فریم ورک کې دې دی دا کیږدي او د ده هغه اضافه یا د ده ځانګړنه دی هلته کې وښایي، ټیک شوله. نو زما خپل خیال دا دی چې زه کله غنی خان ته ګورم په دې تمامي موضوعاتو کې چې دلته کې هغه سره فلسفه هم ده، ادب هم دی، فوکلور هم دی، پښتونولي هم ده، ساينس هم دی، منطق او فلسفه هم ده، هغه پخپله انجینیر هم دی. په دې کې که مونږ یو مرکزي نقطه راوباسو د هغه مجموعي متن زمونږ مخې ته وي، نو زما خپل خیال دا دی چې هغه ښکلا ده. اوس ښکلا ته د هر انسان اپروچ وي، د غنی خان دا اپروچ ښکلا او ښایست چې کومو نو دا څنګه وو؟ زه دا ویل غواړم چې ښکلا یا ښایست یا په غټ کینوس باندې هغه جمالیات دي، او جمالیات بنیادی طور استتیکس دا د فلسفې یوه برخه ده، او د دې برخه کې خپل خپل مفکرین تیر شوي دي، لکه کروچه دی، ګام بارتن دی، شیلر دی، دی د ښکلا ته چې څونه اپروچ شوي دي د هغې یو قسمه نظریه سازی کړې ده. نو زه دا وایم چې غنی خان مرکز چې کله مونږ ګرځو د هغه په شاعرۍ کې او د هغې دپاره یو تھیریټیکل فریم ورک مونږ مخې ته راوړو، نو هغه دا فلسفیانه شو. بیا په فلسفه کې دننه چونکې الهیاتي فلسفه جدا وي، معاشي جدا وي، که نه مادي فلسفه جدا وي، نو د ده دا ځای ورکې مختص شو. بیا چې ځای مختص شو هلته هغه خپل مفکرین راغه، د هغه مفکرینو کې بیا د ده چې کوم کنټریبیوشن دی ښکلا ته، نو هغه به مونږ کېدو. هغه اوس څه دی که زه په اسانو لفظونو کې دا وایم، غنی خان شاه صاحب یو غټ کمال دا دی چې هغه غټې خبرې د اشنغر په لهجه کې کړې دي، یعنی موضوعات بالکل ژبه د هغه مقامی ده، خو تیمز چې کوم د هغه دي نو هغه آفاقي دي، علمیاتي دي، او د غټ غټ علومو علمګیری دي. نو زه دا وایم چې غنی خان د ښایست په باب لا کومه د ټولو نه نوې خبره کوي. اسد دا سوال زه راپورته کوم چې د هغه ځانګړنه هغه مخې ته راشي. د غنی خان په حواله باندې زه دا وایم چې هغه د ښایست کومه منتها ګڼي، هغه په خپل تصور کې دا وایي چې هغه د ژبې په ولکه کې نه راځي، او کچره دا د ژبې په ولکه کې راغه نو دا ژبه د دې کل شو، دا ښایست د دې جوس شو. لہذا ښایست یو ډیر داسې غټ سیز دی چې هغې ته دا ژبه د هغې احاطه نشي کولی. د کائنات نور ډیر خاموش مظاهر هغه د ښکلا مظاهر په شکل کې مخې ته راځي. بیا همدغه بحث چې کوم د افلاطون نه شروع دی چې ښکلا په اصل کې خیر دی، بدرنګي چې کوم دغه په اصل کې شر دی، دغه تصور کې راځي راځي راځي، نو دی د ښکلا اخیری منتها چې کومه ده هغه خدای کې. اوس دی د ښکلا په اساس باندې، د ښکلا په اساس باندې، د ښکلا منتها ته راورسېدو د هغې کې ځانګړې خبره دا وکړه چې دا د ژبې په ولکه کې نه راځي، او انسان د خپل ادراک موافق د دې یو خاص سیس په احاطه کې اخیستی شي، خو ټول په ټوله دی دا په احاطه کې نشي. اوس سیم ټو سیم دا سیس دا چې کوم تصور تاسو ته ما وې، دا په نفسیاتي ډسکورس کې لکان یو ډیر غټ فلاسفر دی، هغه د ریئل یو پرسپشن ورکوي، او هغه په لسانیاتي بنیادونو باندې ورکوي. لینگویسټکس چې کوم مونږ سره ساينس دی، د هغې تاریخ، د هغې ساينس، د هغې فونیمز، ګرافیمز، جوړښت، ګرامر، اختیار، دا ټول د دې په بنیاد باندې هغه دا وایي چې یاره ریئل چې کوم سیز دی، حقیقت یا مطلق حقیقت، غټ حقیقت، اخیری حقیقت، هغه په ژبه کې نه راځي، بلکې د هغې مظهر یا د هغې یو خاص جز یا یو نسبت یا یو مینیفیسټیشن یا یو مظهر هغه په ژبه کې راځي. اوس هغه لینگویسټیکلی چې د کوم سیز ادراک کوي
په ساينسي بنیاد باندې لکان دلته کې په جمالیاتي بنیاد باندې غنی خان مونږ سره داسیس کوي. نو زه دا وایم که مونږ د غنی خان کوم ځانګړنه دنیا ته خودل غواړو دنیا هغه مني، نو هغه به ال مني چې د علومو کم د مجموعی دانش مفکرینو څه پیمانی جوړی کړی دي په هغه پیمانو باندې مونږ غنی خان دنیا ته پریزنٹ کو، نو هغه به پخپله هم د غنی حق به هم ادا شي او بیا به غنی خان دنیا وپیژني. غنی که صرف مونږ اوږدی قربان کو د غنی خان په حواله باندې چې دا دی ور سره او دا دی ور سره او دا دی ور سره، نو زما خیال دا دی چې دا غ اعتراف او د هغه حق به په صحیح طریقه باندې ادا نشي. جی ڈاکٹر صاحب، چې تاسو کمی خبرې وکړلې یقینا چې دینه به زمونږ مینوال خبر شوی وي. د غنی خان په ژوند او فن باندې دغه په هغه اړخونو باندې ډیر کار پکار دی، څنګه چې ډاکټر سمیع الدین ارمان صاحب وویل چې هغه اړخونه مونږ او زمونږ څېړنکارو ته پکار دی چې راوړاندې کړو چې کم د غنی خان خپل لکه هغه تخلیقاتو کې شامل دي. دغه کوم پلیټفارم چې هغه کوم خپل ځان له یو سکول آف تھاٹ جوړ کړی وو، په هغې باندې که دغه چوکاټ باندې د هغه تخلیقات کیښودی شي، هغه پیمانه باندې کیښودی شي او په هغې باندې کار وشي، نو یقینا چې په غنی خان باندې به زموږ غونته کې ډېر طالب علمان پوه شي او د هغې نه به استفاده وشي. د غنی خان په ژوند او فن باندې به نورې خبرې هم کوو، هلته کې موږ سره نور ملګري موجود دي او هغې چې کمې خبرې کې آب هم تاسو ته وړاندې کوو. غنی خان صرف یو شاعر یا ادیب نه، بلکې داغه مقام د دینه هم ډیر اوچت دی. یو عظیم فلسفي، سیاستدان، صوفي، مصور، مجسمه ساز، غرض دا چې د ژوند په هر ډګر هغه دا ثابته کړې ده چې هغه عام نه بلکې د یو خاص طبیعت خاوند او جینیس دی. د ژوند په اخیری دور کې ورته د ادبي خدماتو په اعتراف کې کال 1980 کې د حکومت پاکستان د خوانه ستاره امتیاز ورکړی شو. غنی خان د خپل پلار باچا خان د تحریکی ازادۍ مبارزې ته د خپلې شاعرۍ په ذریعه سخکولی اشاره کوي او د هغه وخت نیمی کول ته یو ښکلی پیغام هم ورکوي. که غازیش نیمی په قبر وي ولاړی، که غلام مړوم راځی توکۍ پلاړی، چې کترې کترې می فوج د دشمن نکا مورې ما پسې په کم مخ بته جاړي، یا به دا بې ننګه ملک باغې ادن کړم، یا به کړم د پښتنو کوسی ویجاړي. د غنی خان یو زوی او دوه لونه وي. د ژوند په اخیری برخه کې د زوی فریدون او کورودانی مرګونو د ژوندي زړه دا لوی خاوند ډیر دلګیر کړو، ولې د نسیم مینې پکې د وړاندې ژوند تیرولو سا واچوله. د غنی خان په شاعرۍ پوهېدل ډیر ګران دي، ولې د پښتو موسیقۍ لوی نوم سردار علی ټکر چې د غنی خان شاعري څومره عام فهمه کړي دومره به شاید کله هم نه وه. دا شان د سردار علی ټکر نه پس بیا نورو سندرغاړو هم د غنی خان کلامونه په ډیر ښکلي انداز کې پیش کړي دي. د پښتو ژبې دا لوړ شاعر د مار د میاشتې په 15 نیټه کال 1989 کې د دې فانی دنیا نه رخصت شو، خو د هغه ښکلي افکار دومره خوږلګت او کشش لري چې هر څوک یې لوسته غواړي. غنی خان په انسان مینو، په خپل خاوره، وطن او اولس مینو، ځکه خو د غنی خان شاعري ډیر رنگونه او اهنګونه لري. جی، د خبرو سلسله بیا شروع کوو. لکه چې مخکې مونږ تاسو ته وویل چې دا وخت مونږ د غنی خان کور ته رسیدلی یو، د هغه د غنی ډیری نه پس اوس مونږ دا وخت د غنی خان په کور کې موجود یو. د غنی خان په کور باندې به خبرې اترې کوو. دا وخت مونږ سره ډاکټر سهیل صاحب موجود دی. دې سره به د غنی خان پاستوګ نه چې د هغې پیدایش کوم ځای کې شوی، بیا کوم ځای ته منتقل شو، او بیا واده لکه د واده مراسم کوم ځای کې وشو، پرې ټولو باندې به په دې تاریخي خبرو باندې به خبرې کوو د ډاکټر سهیل صاحب سره. ډاکټر سهیل صاحب، تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو. مننه جی، هرکلی تاسو ته. ډاکټر صاحب، د غنی خان پیدایش په کوم کور کې وشو، بیا د هغه ځیناغې کوم ځای ته منتقل شو، او بیا د هغه ځینه بیا دلته کې راغله، په دې باندې یو لنډ غونځه کې هغه تاریخ موږ سره شیر کړي چې زموږ مینوال ته نه خبر شي، ځکه چې دا خبرې خلکو ته معلومې نه دي. بنیادی طور باندې چې کوم د باچا خان دی کور و پوتمنځو کې د بارام خان بابا چې کوم جوړ کړو، نو آغا کور کې په کال 1914 کې د غنی خان پیدایش شو، او بیا د آغا کور مخې ته یو ډیر لوی اجره وه چې کومه بدان جمن اصلاح والا پاغینې دفتر مو د هغې دپاره، او بیا د خدای خدمتګار دفتر به مو د هغې دپاره به استعمالېده. غټ اجره وه، د خوازی خیلو غټ اجره وه.
نو دغه کور چې دی نو دغه دغه نه دوی بیا راغلی دی شای باغ ته په کال 1922 کې په 22 کې دلته دا شای باغ دا کور جوړ شوی دی نو بیا په دوی په کې مشترکه د شای باغ کې کور کې بیا د غنی خان واده شوی دی د ټولو د ولی خان بابا دی علی خان د دې ټولو ودونالته شوی دی بیا دا د کال د پاکستان نه پس بیا دوی دا کور تراشب شو دا جوړ شو د دارالامان په حیثیت باندې او غنی خان خپل دلته جون شروع کو دلته تاسو ګورئ نو دا ټول بوټي ونې دا د هغه د لاس کرلی دی او د هغه د لاسونه وتېدلی دی او دا ټول ماحول چې څنګه د هغه د ذهن اختراع او رومانوي ماحول هغه دی کې جوړ کړو پخپلو لاسو نو دا بیا دوی د پاکستان د پس بیا دوی دلته راغلی دا راته وایي ډاکټر صاحب چې هلته کې شی دغه چې و هغې کور چې و د باچا خان کور چې و چې دوی ټولو پکې اوسېدلو بیا چې کله د دې واده کېدلو یا د دې واده وشلو نو بیا دې دلته کې منتقل شو نو دا د دې هغه دغه څه وو هغه تاریخي پس منظر څه وو آیا هلته کې د ده ذهن و یا د هلته کې ایډجسټ کېدی نه شو یا د خپل یو دنیا ځانله جوړول غوښتل بنیادی طور باندې خو داسې و کنه چې د ټولو د باچا خان د ټولو بچو خپل عیسه ځمکه درې درې سوه جربه چې ده نو دا ورسېده او په هغه ځایونو کې بیا د هغې خپله خود مختاري وه باچا خان خو داسې انسانو چې هغې د ټول خپله خود مختاري ورکړې وه نو هغې د لاندې بیا دی دا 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 د دې اړخ نه چې تاسو شروع شوئ د نیر د غاړې پورې دا هغه ځای پورې دا ټوله تخته چې ده دا ځمکه د غنی خان په برخه ورسېده نو بیا هغوی دلته دا کور جوړ کړ دغسې د علی خان په برخه باندې چې کوم کو ځای ورسېده نو هلته هغوی خپل کور جوړ کړ او چې کوم شی باغ و نو هغه ځای ولی خان بابا ته پاتې شو هغه ځای اوس هم هلته دی دا راته وایي ډاکټر صاحب چې اوس دا وخت دلته کې د غنی خان په وارثانو کې څوک دلته کې استوګنه لري د دې ځای خصمانه څوک کوي او دغه تاریخي دغه ته هغه لکه چې کوم د غنی خان کم سوچ او کم هغه چې کم ډېر په مینه باندې دا ځای پاللې و د دې خصمانه هماغسې ده خصمانه هماغسې ده بلکې د هغې نه ډېره زیاته ښه شوې ده ځکه چې زه کال 1991 کې 93 کې دلته راغلی وم غنی خان سره ملاوېدو دپاره زما سره یو ملګری مو چې هغه د غنی خان ځینې سوالونه کول چې په هغې سوالونو کې یو ډېر مهم سوال ده چې هغه به ما نه هر وخت یې کو نو چې موږ دلته رالو جاوید بنګش ته هغه نوم و د کوهاټو ما سره په سکول کې ملګری و نو هغه دلته چې رالو نو دنه تپوس وکړو د غنی خان بابا نه چې غنی خان بابا ستاسو محبوب څوک دی نو غنی خان چې دی نو هغه دارو خوړل قاشوغه په خولې کې وه او قاشوغه چې را څنګه رابر کړ نو زما خدای نو بس چې څنګه دا جواب ملو شو نو جاوید بنګش ما ته بس ما تر ټولو سوالونو جواب ملو شو د نورو سوالونو ضرورت پاتې نه شو نو بس موږ را روان شو بیا نو د هغه وخت نه تګ را تګ زه کوم نو ښکلی شوی دی دا ځای نور هم ښه شوی دی څنګه چې تاسو ته پته لګي د غنی خان په ژوند باندې د هغې چې کوم وارث و والیو هغه فریدون خان وفات شو اوس چې دی نو مشال خان او بهرام خان د هغې نوسی دي او هغوی عمدې کور کې اوسیږي عمدې دا د هغوی حجره ده او زه فکر کوم چې ډېر ډېر محنت سره ډېر اخلاص سره د غنی خان بابا لیگسی هم مخه اوړی ده او د غنی خان بابا د وراثت د هغه د خوشبویانو دا کور چې دی دیم برقرار ساتلی دی او په دې کې نور انوویشنز ډېر کړي دي په دې کې نور ځایونه زه خو چې کلم راځم نو دې کې څه نوې شوي وي څه ځای پکې نوې جوړ شوي وي څه ځای پکې نوې انویټ شوي وي رینوویټ شوي وي نو هغې هغه د غنی خان لیگسی چې دا هغه په ښه شان سره مخکې وړلې ده دلته کې یو دا خبره مخې ته راځي چې غنی خان چې دی هغه نرینه اولاد خو دا مشال خان دا د لوړو اولاد دی که نه د دې اولاد فریدون خان دا فریدون خان بچی دي دواړه یو خور ده او دا دوه وروڼه دي اوس ډاکټر صاحب دلته کې د غنی خان عکسونه مونږ ډېر ولیدل چې هغه پخپله یو ډېر لوی تاریخ لري نو په دې باندې به هم را سره لږ رڼا واچوي چې دا دلته کې هغه دغه هم راغلی و ګاندي هم راغلی و او نور هم داسې غیر خارجي خلک کېدی شي چې راغلي وو نو تصویرونه خو ډېر زیات عکسونه دي او هغې کې یو خپل یو تاریخ دی نو په دې باندې را سره یو باندې لږ رڼا واچوي چې د هغې سره د غنی خان هغه د غنی خان سره د دغه خلکو هغه تعلق او دغه تاریخ
نو یو ځل بیا هغه دغه وکړي او د هغې نه زموږ خلک خبر شي چې دا څوک دي په عکسونو کې څوک دي چې باچا خان له راغلي دی او دلته کې ورسره ناسته کړې ده. ډاکټر صاحب دلته کې خو ډېر عکسونه دي خو چونکې دا خو ډېر وخت دی او ډېر یو لوی تاریخ لري خو موږ ته پته نشته چونکې تاسو ورسره ډېر نږدې تعلق پاتې شوی دی نو تاسو په یو تصویر باندې لږ لږ رڼا واچوئ چې زموږ مینوالو ته د هغې پته ولګي چې په دې تصویرونو کې څوک څوک دي او دا باچا خان سره څوک ناسته پاسته کوي او دا کم کم ځایونه دي. دا اولنی تصویر چې دی نو ګاندھی جی دا ګاندھی جی دی دا شاته چې دی نو دا د باچا خان هغه زوړ کور دی کوم چې د بارام خان بابا نه پاتې شو په دې کې غنی خان پیدا شوی دی په کال 1914 کې. دا باچا خان دی دا امتو سلام دی او دا کونډه چاچی دا چې د باچا خان خپل چاچی و پنځم اسلام الله فاغنا کې ډیر لوی کردار لوبولی دی خو د دې مخ نخ کاری نو دا د هغې د کور چنه ده هغه چنې سره خوا کې یو تخت پروت دی په هغې دا تصویر ویستلی او دا تصویر چې دی نو دا د 12 اکتوبر کال 1918 دی. ګاندھی جی چې دی نو ګاندھی جی اتمانزو ته دوه ځله راغلی دی یو ځل په مئی کال 1918 کې راغلی دی یو ځل اکتوبر کال 1918 کې راغلی دی په یو کال کې دوه ځله راغلی دی. دا بره تصویر چې دی نو کله چې ګاندھی جی راغی نو دلته دا دوی د یو پروګرام یو جلسې لپاره راغلو خو دغه وخت داسې و چې کال 1922 درې دېرشم کې دوی سره د خاندان دلته شی باغ ته راغلو نو دا شی باغ چې کوم کور دی هغه تصویر دی دی کې دا باچا خان دی دا سوشیلا نه یر ده دا د ګاندھی جی ذاتی معالجه ده ډاکټره ده دا سوشیلا نه یر ده او دا ګاندھی جی دی او دی کې دوه کسان نور چې دی نو دی کې یو صدر سرپراز دی چې هغه وخت کې د خدای خدمتګارانو صدر او د ټولې صوبې نو یو وسره هغه دی نو دا تصویر چې دی دا شی باغ تصویر دی. دا تصویر چې دی نو دا آزاد سکول اتمانزو دی چې په هغې کې جلسه وه او په هغه جلسې کې دوی ګاندھی جی مهمان خصوصی وو او هغه فنکشن کې دوی په سټیج باندې ناستی باچا خان هم ناستی او ګاندھی جی هم ناستی او دې وخت کې چې دی نو ماسټر کریم دا دوی چې دا کوم وخت کې تصویر ایستې نو ماسټر کریم دوی ته سپاسنامه پیش کوي نو دا د هغه وخت تصویر دی اوم دی هغه دورې دی دا چې دی نو دا لاندې تصویر چې دی نو دام اوم د هغه دورې تصویر دی دا د 14 اکتوبر دی او دا باچا خان او دا امتو سلام دی وسره شاته وسره خدای خدمتگار دی کې وسره صدر سرپراز دی او دوی چې دی نو دوی روان دي مختلفو خدای خدمتگارو سره ملاوېدو دپاره مختلفو کلو ته علاقو ته نو دا د هغه ځای تصویر دی. خوازی خیل کوم مونږ باچا خیل ورته وایو دا د هغې مقبره ده دا غټه مقبره ده دلته تاسو وینئ دا د غنی خان قبر دی نازش بیبي ده فریدون خان دی او روشن بیبي ده دی خو د غنی خان دی والد صاحب خښ دی بیرام خان د هغه د تر بچی دي د باچا خان د تر بچی دي محمد خان دی اکبر خان دی دا ټوله د هغې غټه مقبره ده. دا داسې تاسو وګورئ په دې بای پاس باندې د چارسدې نه چې راځئ نو د بای پاس باندې به دې خو راتاوې کړو دا دې خو دوه درې غټې لارې دي د دې د مقبرې او دا زمونږ د دې ځای د پښتنو د قام یو خوشقسمتي ده چې غنی خان بابا غوندې خلک دلته خښ دي بیرام خان بابا غوندې خلک دلته خښ دي چونکې زمونږ دي سره خاندانی ریلیشن زمونږ هم دي او زه د دې ځای د تپې صدر مې ما نو دا مقبره که تاسو وګورئ دا د چارسدې نه شروع شوې ده خو دا دې ځای پورې د خوازی خېلو حد دی اخوار زړوال دي دا دې خو مقبره چې څومره تاسو وینئ دی کې د صد اتمانزو خلک هم خوښ دي خو زیاتره پکې دا ایریا چې کومه ده نو دا ټوله د باچا خان دي د مقبرې ده او دلته دا تاسو دا قبرونه مو وینئ دا کوم قبرونه چې تاسو وینئ دا د غنی خان وصیت و چې دی به دلته ښخی اور کتا سو گورے پدی پدی قبرونو باندې سخخت لګیدلی د غنی ټریډ پیوم لګیدلی د غنی خان د بټه خپل خخته ده اور دا د غی نوسیو مشال خان د غی جوړ کړی دا مقبره بلکې د غی وصیت دا چیر د مقبره ما بدلتی خخوي بالکل جی بالکل وفات شوی علاوه دا باچا خان بابا نه چې په افغانستان کې دی اور ولی خان چې په ولی باغ کې دی باقی دلته د دی والد صاحب بیرام خان د دی مور بیبي د دی د ترونو بچی دا اکبر خان کاکا اولاد هم پروت اکبر خان کاکا هم دی دلته محمد خان کاکا دی مقبره ده د هغې بچی هم دلته پراتی دي دا د هغې خاندان دی تقریبا ټول چې څونه وفات شوي دي ټول تدفین دلته شوي دي چې تاسو ویلی چې د ولی خان قبر چې دی د هغه هغه لکې کور سره نږدې دی که نه نو هغه لکې یو ادیره بیل هم تحت تکلیف نه جی نه هغه د هغې د حجرې مخې ته لږ ځای ځان له پخپله دغه کړې وصیت کړې چې ما به دلته ښخوي
نو هغه او سنگین خان مقبره دلته ده دا دواړه قبرونه هلته دي سنگین خان او د ولی خان قبر دا هلته دي او دا نور ټوله مقبره چې سونه ده د خوازي خیلو ده د دې مقبرې تاریخي ارزښت د تیرو دریو سوو درې نیمو سوو کالو باندې محیط دی دلته د باچا خان د خاندان د خوازي خیلو د خاندان هغه ټول اکابرین چې دینه مدفون دي چا چې په قامی تحریک کې د آزادۍ په تحریک کې ډېر لوی جدوجہد کړو دلته د باچا خان بابا مور او پلار دواړه دا مخامخ قبرونه چې دینه راغی دي دلته د کونډې چاچی قبر دی چاچی پنجمن اسلام لفاغنه کې ډېر بنیادی کلیدی کردار لوبولو او بیا تاسو کراشه دلته د غنی خان د مقبره ده غنی خان خپل اخیری عمر کې دوه وصیت کړو یو دو چې ما به د خپل مور پلار نیا نکیان چې مې کوم ځای کې خختی هلته خښوی یعنی دې مقبره کې او دویم دو چې د دوی د چې کوم قبرونه جوړ دي مشال خان دا جوړ کړی دي د یو آرټیکټر یو داسې په نه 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 جی داسې و چې یو ذهني اختراع چې کوم د غنی خان په ذهن کې وا هغې ته یو آرټیکچر تصور چې دی نو مشال خان ورکو او هغه دو چې د غنی خان خپله د خښتو یو بټی وه چې په هغې باندې مارکه پرته وه غنی هغه هغه خښتې دوی اوس جوړې کړلې په آرډر باندې او د هغې نه د هغه د غنی خان چې کوم ذهني آیډیا وا هغې هغې مطابق دا څلور قبرونه د غنی خان د روشن غنی خان د فریدون خان او د نازش بیبي دی جوړ کړل نو دا که تاسو وګورئ نو دا بالکل د غنی خان هغه رومانوي تصور چې دی هغه په دې کې ښکاري او ډېر پډاګ ښکاري دلته چې کوم بوټي دي دلته چې کوم ماحول دی نو دې ته چې سړی ګوري نو بیا غنی خان رایاد کی د هغه شاعري رایاده کی د هغه فلسفه رایاده کی د هغه رومان رایاد کی د هغه قاموالي رایاده کی نو سړی حیران پاتې شي چې کله هغه وایي چې باغ کې څوک ګلاب شي څوک چې سروې څوک ورخاړي او څوک د منځ ګلاب شي څوک کبل د غاړې غاړې او تاج د چا د زرو د چا تاج شي د غمونو ویش د بل پلاس دې کته خان دی او که جاړې نو که تاسو دې ته وګورئ نو دغه ویش کې غنی خان خپل ځان له دا رومانوي ځای دا کتلو او هغه دغه په برخه باندې رسیدلی دی جی قدرمنو دغه وو زمونږ پروګرام چې پکې مو د پښتو ژبې د یو ډېر لوی شاعر غنی خان په ژوند او فن باندې یو وړوکې غونډه کې کوشش تاسو په خدمت کې پیش کړلو زمونږ د پروګرام مقصد هم دغه وو چې داسې لوی لوی اتلانو خدمات ادب دپاره ثقافت دپاره چې کوم خدمتونه دي هغه ستاسو په خدمت کې راوړو او تاسو موږ ته ورته نه خوندونه واخلو د غنی خان په شاعرۍ او فن باندې ځان پوهول ډېر ګران کار دی خو هر کله چې دغه مطالعه د زړه په مینه وشي نو بیا هر مشکل کار هم په اسانۍ سره ترسره شي همدغه زموږ د پروګرام مقصد او مدعا ده چې د داسې لوی لوی اتلانو د ژوند هغه اړخونه تاسو ته وړاندې کړو کوم چې په کتابونو کې نشته او موږ او تاسو نه خبر نه یو همدې سره د پروګرام کوربه جوهرشاه اجازه غواړي د الله په امان وختونه مو په خیر